استاد راکړه رخصتي سبب یا مزل نن می دیدن دی آخری سبب یا مزل استاد راکړه رخصتي سبب یا مزل نن می دیدن دی آخری سبب یا مزل کران شوی سغلطی معاف کوي بضرور هیر می چی نکڑی اے استادای او یادوی بضرور هیر می چی نکڑی اے استادای او یادوی بضرور پمنس کی راغلا جدائی سبب یا مزل نن می دیدن دی آخری سبب یا مزل استاد راکړه رخصتي سبب یا مزل نن می دیدن دی آخری سبب یا مزل سنگا محکو اے استادا عشان مو نکڑا بس وقت ریوا اے استادا وقت مخانکڑا بس وقت ریوا اے استادا بس وقت مخانکڑا رتا کوي پتا مافي سبب یا مزل نن می دیدن دی آخری سبب یا مزل استاد راکړه رخصتي